بسم الله الرحمن الرحیم. زیم ګل رحمان او تاسو ګوري کرایم سین ډیجیټل. یقینا زمون خاص کر چې کومه جدید رهایشي بستی حیات آباد ورته وي، د حیات آباد د خلکو د اوسیدونکو د عام خلکو د ولسنه د اوسیدلو د یو بل سره د پالنو د تعلق ساتلو دا سیستم دا رواج الته بدل دی. خو زیاتره چې زمون کوم د خیرمار خلک خیرماري خزي وي دیو په دغه شکل کې ننوزي کورونو کې غلاګانی کې. اکثر تاسو زما په دې سکرین باندې هم دا ویډیوګانې ګورئ چې مطلب دا زنانه هغه کور ته او هغه کور ته ننوځي، هغه کور ته کوشش کوي چې د چا ور کولاوي او زیاتره خلک ودوي یا سکول ته ماشومان لاړ شي واپس به ګیټ بندي. دا زنانه دومره په چال چلن سره چې اکثر دا کور کې میندې زنانه وي یو هغه سره مصروفه کی، هغه ته مختلف خبرو کتلو کې هم مصروفه کی او بل ننوځي دا غي الماره ماته کې. تاسو وګورئ د دوه متاثرین دیو کور کې هم داسې غلاګانی کړي دي، لکونو روپو مالیت زیورات مړي دي، سونه مړي دا پیسې مړي دي، نن هغه بیکارین هغه خزي هغه نیولې شي دي. دا ګنګ صرف په خبر کې یا زمونږ په دې خوش علاقو کې په غلا په واقعیاتو کې ملوث نه دي، بلکې دیو په 400 په نوخار په مردان په نور زینو کې هم داسې کورونه وهلي دي. مونږ د پولیسو خبره تاسو هم واردې چې مطلب دغه خلک چې کوم دا خزي دا یو خاص یو ګروپ ته دي سره شاته یو ډیر مخصوص خلک دي، هغه د کاروان لپاره دیو په دغه علاقو کې پری دي. زه تاسو په دې ویډیو کې یو بل مخیم چې دا یو بایک یا ولا راشي او یو زنانه د کوسو کې غلو کې ګرځي، کله یو ورګوري کله بل ورګوري. مونږ ته هم ډیر احتیاط پکار دی چې د خپل کور د خپل لغزه د خپل مال د حال د غي حفاظت کو هغه یو د سې کې کیدو چې مطلب د هغه له چا د کور د فرد خاص فرد نه هغه صحیح نه کیږي. کاکا تاسو کور کې هم غلا شي و دا په کوم ورځ شي و او دا غلا څنګه شي و؟ دا چې د عید نه غالبا ایگزیکټ ډیټ خو نشم درته ویل، خو 12 ورځې مخکې و او تقریبا 10 نه 11 بجې منځ کې دی غلا شي او 12 بجې موږ ته پته ولګېده. دا تاسو د کور ورکول او دا خزي څنګه رانوتی وي؟ دا بچیان هغه ته تلیو سکول ته او زمونږ دا خیال دی چې بچیانو نه کړکۍ کولاو پاتې اذروایز کولاو نه خو کولاو پاتې شوی و. بیا هغه وخت کې خو مونږ منه مونږ وی چې یاره دا نشي کېدی کړکۍ مت څنګه څوک رااله په کومه لاله کور د آباد دغه دی. خو وروسته بیا هغه بار سی سی ټي وي کیمرو نه چې پته ولګېده دوه هغه کور ته چې ننه شوي دي وتلي دي پوره 4 ښځې دي. اچھا بیا مونږ د پولیسو کامران به د سره رابطه وکړله، بیا دوه راله بیا دوی چې نه دا خو د ښځو کې ګیم ده او د ښځو دا چې کوم د خیرمار په شکل کې تاسو کور ته رانوتی څه تاسو کور نه پټ کړي؟ صرف سونا یو غالبا غړی و. اچھا هغه ټیم نن هغه ټیم خو دغه ډیر کېږي ډیر په خوانې و خو 70000 روپۍ باندې هغه وخت شوی و. نو آیا دا پیسې چې کمی وي یا دا سونا دا کولاو چرته پدې نه دی چې دراز مراز ما دا چې دی ته خو مونږه زه به کدا وایم چې اوس پورې مونږ ورته ایرانی چې لکه مطلب دا د بره چت کې وي الماری کې وي بکسو او لار د دې په بل لوري نو په دې کور لاونج بره کوزيږي او پته نشته چې دوه څنګه دا شای ټریس کړای دا څنګه پته لګیدل اوس پورې دا پته لا نشته. تاسو ډیر خوش قسمت هم یې او زه تاسو له مبارکیم در کوم. پولیس ته هم داد ورکول وکړي غلمونی ولې شو تاسو پیسې مونږ شو پولیس تاسو سره ریسپانس پولیس خو چې مونږه وختي ما دا خبر ورته وکړه پولیس مونږ ما خپل چې زه خبر شوم سټیم ولا ما چې بازار ورکه شوره کې کمړه بس لاړه چا یوړه بس یوړه چې کله مونږ بیا پولیس سره رابطه وشو پولیس ته ورلو نو هغه مونږ سره لکه ډیر تسلی راکړه هغه چې ان شاء الله تقریبا 85% پورې هغه وخت موږ هغه شو چې دا شای پیدا کیږي. ځکه دا ډیر سټرګل وکړو سار ما خام الترازا کیمرو پسې ځا ګرځا یو ځل خوش په 11 بجې موږ نه لاړو دوه غریبان لګیاو په کیمرو ګرځیدل. تاسو کور نه غلا شي او د څنګه شي و؟ دا ستل شو داسې یکم مې او فاس مې زما چټي و از کور کې ما نو زبرو ما نو زمان مرکه تلې و 10 بجې سره لاړه کور خټک ته خور کړه تلې و نو زه بیا برو مونږ برا کار کولو پکې مې لګول نو زما وایف هم رااله سي یو بجا نو هغه باریان یې پرون د مور د کو نه راغلی زیادت ورځ نو ما هغه باریان کې خو نو هر څه دراز کې ټیک ټاکو نو کله چې هغه راغلی زموږ تقریبا 3 بجو کې سه ملمانه را لکړ ما مازه نو هغه رال نو زه لاړم کباب پسې ما سه گیټ ځان پسې سه بند کو کنه کونډه کړې مې نو گیټ مې بند کړو زبر لاړم نسې نو ټیک ټاک وسم نو مونږ ته ځان خبر شوم نو مونږ هر څه خو مزدار خو ریلیکس نو بل ورځ زه 4 بجو کې لاړم خار ته کنه نو څنګه چې ما خم منسو شو نو ما ته خزرینګو کوی راشوي زرا شوي کور کې غلا شوی دا نو کور کې نه چا دراس مات کړو نو تقریبا 8 تولې سونه 2 سټه هارو
او 2 کنګنې وي او بالیانې وي، هر څه وړي دي او 2 آرټیفیشل سیټ یې وړي. او چې زما تقریبا واده 6 میاشتې کېږي نو یو شی دې مې نه پرېښی، ټول هر څه یې رانې وړي. بیا تاسو تانې ته لاړئ، رپورټ هم وکړو؟ جی زه کامران هغې ته لاړم تانې ته. نو کامران صاحب موږ سره ډېر زیات سپورټ یې و، مطلب هر ځای کې را سره منډه واله. حالانکې هماغه ورځ باندې کور ته رالو نو تفتیش یې سټارټ کړو، خپل روزنامچه په موقع باندې واخیسته. بیا موږ له ټایم راکړو چې وګورئ چې کور کې خلکو ښځې خپلو نه یې کړې. نو موږ یو ورځ ټایم واخیستو. زه دومره د پولیس نه یېرېدلی وم، ما اف آی آر هم نه کولو، ول چې هغې دا دومره پولیس کې دا یاره اچولې وه چې دوی والټه کول کوي، د ښځې بوځي، مور پلار بوځي، تا والټه کولې. زه ویارېدم. نو زه څنګه چې سبا ورځ وشوه 11 بجې وې، ما ویل چې زه پښتنو دا متل دی وي چا کې غلا نه وي ابه نه یېرېږي، وایي غل سړی به همیشه نه. نو زه لاړم، ما 11 بجې دوی په خیبر چوکۍ کې ما اف آی آر وکړو. نو هغې نه پس دې خپل کاروایي سټارټ کا. نو دی سی ډي آر او هر څه تفتیش وکړو، اول نه سټارټینګ یې کور نه واخیستو. حالانکې ما چې اف آی آر وکړم یقین وکړئ که نه زما د پولیس باندې دومره بروسه راله چې زما 100% ټرسټ شو په دې پولیس باندې. نو که د خلکو چې د خبرې وي چې اخوا دېخوا چې لکه دا پولیس داسې دی او داسې دی او داسې دی والټه کول کې هسې بې سدي اوچتئ، حالانکې نه، دا 0% دا خبره وه. موږ سره ډېر کوپریشن وکړو. ما تاڼې ته راغوښته، سیم راته ونه ویل ښه مزدار خپل تفتیش راون کړی و، راغوښتل به هسې جمعې هفته په هفته وي تاسو به موږ راغواړو. هغې موږ سره مطلب هغې به هم ویل چې لکه هغې هم راغوښتل، مګر دا چې موږ سره ډېر زیات کوپریشن وکړو. کامران بھائی ډیره غټه کامیابی تاسو حاصله کړې ده. دا ویډیو زیاتره په سوشل میډیا باندې هم زیاته خپره شوې وه چې مطلب هغه ښځې چې هغه د خیر په شکل کې د کورونو نه د زکات په شکل کې راشي او یا زیاتره داسې موقع وموندي چې لکه ورک ولاوي او دننه ننوځي، او دې ملزمانو ته خاص کر چې دا کومې خیرمارې ښځې دي دې ګینګ ته څنګه ورسېدي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا جی بس موږ سره لږ شکایت راتلل، داسې 2 وګوي چې وشوې او 3 ورکې بلکې وشوې چې داسې به کور کې به مدعي به کمپلین ورچې زموږ کور کې سونه او اچانک غیبه شوې ده، تاله هم داسې نه ده ماته شوې لا شوې خو سونه شوې ده. مونږ په هغې باندې کار وکړو. نو مونږ یو کیس کې مونږ سره بیا لږ شانتې ټیکنیکل انالیسس مونږ وکړو، سی سی ټي وي فوټیج چې دی هغې نه مونږ هیلپ واخیستو او هغې په ترو مونږ وکړو چې دا یو پراپر ګینګ دی چې دا په کوڅو کې ګرځي او ګوري موقع ګوري چې کوم داسې کور ګیټ کولاوي یا ګیټ اسانۍ سره کولاوي هغې ته وردن نشي، او هلته کې بیا وګوري چې کور اهل خانه چونکې حیدرآباد پوش علاقه ده، دلته اکثر دا سهار ټایم کې فیملی والا چې ماشومان سکولونو ته لاړ شي نو خلک اوده وي له آرام کوي له هغه ښایي. نو دې دوران کې دوی له ګرځي او موقع ګوري او چې کوم ځای کې هم دوی ته موقع میلاوي شي هلته کې نو بیا دوی سونه پټوي او ځي. دا ګینګ څومره تنانو باندې مشتمل دی، څومره نیولې شوي دي او د دوی نه ریکوري څومره شوې ده؟ دا خو جي تقریبا 60-8 زنانه دي، ورسره 3-4 سړي هم دي. دا دی ګرځي او خپل ټارګټ یې کوي. دې کې تک مونږ چې دی 3-4 زنانه نیولې دي او 2 سړي مونږ نیولې دي. فردر چې کوم د دې ګروپ ممبرز دي هغه پسې مونږ سرچ کوشش جاري دي. کامران بھائی دا ملزمان خو نیولې شوي دي، لکه زیاتره مونږ چې وګورو زموږ نوښار، چارسده، صوابی په دغه ځایونو کې هم داسې واقعیات کېږي. آیا دا چې کوم ګروپ نیولې شوی دی داسې نورو داسې واقعیاتو کې ملوث دی یا نه صرف دوی کورونه وي نورو ځایونو کې هم کړي دي که نه؟ دا جی بالکل پېښور کې نوښار کې هم کړي دي، په پېښور یا کتوت کې هم دا ګروپ اکټیو او مختلفو علاقو کې دي دا وارداتې کوي او دا ګرځي په دې باندې شک ځکه نه چې زنانه وي او خیر په هغه کې راځي، خیرمارانو په حلیه کې راځي نو خلک به ځکه شک هم ډېر نه کوي. کامران بھائی یو اوورال یو میسج کوم اکثر تاسو ته تاڼې ته مدعیان راشي چا سره غلا شوي چا سره سنیچنګ شوي د حیات آباد د خلکو ته تاسو څه وایئ چې مطلب د دې زیاتره داسې واقعیاتو نه د دې بچ کولو لپاره تاسو څه پیغام ورکوئ؟ جی مونږ حیات آباد خلک نه بلکې د پېښور ټولو خلکو ته زموږ دا میسج دی چې جی دلته کې چاته هم دا عام د بیکاریانو په هغه کې یا د ټولې په شکل کې یا ګروپ په شکل کې 3-4 زنانه یو ځای ګرځي چېرته هم چې داسې تاسې ګوري پیله خو یې کور ته دننه پرېږدي ما بیا که دننه هغه اخکي ویني په کوڅه کې ویني نو تاسې کنسرن پولیس سټیشن ته اطلاع کوئ ځکه چې دوی ګرځي همدغه شکار پسې.